بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن په دې ویډیو کې به مونږ د هغې مریضانو خبره کوو چې چاته ډاکټر ویلي دي چې ستاسو په معده کې یا د وړه کولمه کې زخم دی چې هغې ته پیپټیک السر ډیزیز وایي، چې هغې ته د خوراک کې څه پرهیز پکار دی یا خوراک څنګه پکار دی، کوم څیزونه خوراک پکار دي چې هغه د دې زیات کم استعمالي، کوم دی خپل مرضی مطابق استعمالولی شي، په کوم انداز پکار دی. د ټول خبرې باندې په ویډیو کې موږ ډیسکس کوو. دا یاد ساتئ چې د ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز او پیپټیک السر ډیزیز دا یو بیماری نه ده، بیل بیماری دي. په دې باندې موږ ویډیو ته تاسو ته د دې فرق واضح کوم. او که چا ته ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز دی یا چا ګرد دی او چا پیپټیک السر ډیزیز دی، نو د دې پرهیز کې او د خوراک کې فرق شته. ما په مخکې وړاندې ویډیو کې دا ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز ذکر کړو چې هغه کې خوراک کې څه پرهیز پکار دی. نن به چې موږ پیپټیک السر ډیزیز خبره کوو چې دې کې خوراک څنګه پکار دی. نو نن موږ خبره کوو د پیپټیک السر ډیزیز د مریضانو چې هغه ته څنګه خوراک پکار دی. ناظرین، څنګه چې ما تاسو ته ویلي وو چې د معدې چې کوم بیماری دي هغه کې دوه اهم بیماری چې دي، یو د سینې د خوراک د نلۍ جلن چې هغه د خوراک نلۍ بیماری ده، د اسافیګس بیماری ده، او بل چې دی هغه د معدې او د کولمې السر بیماری ده چې هغه ته پیپټیک السر وایي. نن موږ د پیپټیک السر بیماری خبره کوو. د ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز یا د معدې تیزابیت د خوراک نلۍ بیماری ده. په عام حالت کې چې دی ما تاسو ته ویلي وو چې دا خوراک نلۍ او د معدې چې کوم میس کې جنکشن دی یا کوم ځای کې دی ملاویږي، دا چې کله خوراک معدې ته راکوز شي نو دا لاره بند شي او خوراک چې دی د معدې نه دا معده کې خوراک دی دا واپس نزي، دا معده کې پاتې. او په ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز کې چې دی دا چې کوم دا د میس کې جنکشن دی یا د سفنکټر دی دا پوره بنديږي نه. نو دې له وجې نه د معدې چې کوم خوراک ته چې هغه کې تیزاب زیاتی هغه وقتاً فقتاً بره راخیږي، برزي او د خوراک نه لکه هغه زخم پیدا کوي. نو دا ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز دی او د دې خپل پرهیز دی. او په دې باندې موږ چې دی په پرون په ویډیو کې ډسکشن کړو. معدې السر چې دی د کې مسله په د معده کې دا معده دا او دا خوراک نه لیدا یا خو معده کې زخمونه یا د دې خوراک نه لکه زخم وي، او د دې پته بیا پینډوسکوپ پته لګي، دا انډوسکوپ لاندې شوی دی او دا پته چې آیا دې په د معده کې زخم دی یا په خوراک نه لکه زخم دی. بلکې ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز کې مسله بیماری په د خوراک نه لکه ده. نو دواړو کې فرق دی. نو دا به ډاکټر تاسو ته وایي چې تاسو ته څه بیماری ده. د معدې زخم چې کوم دی دا د معده د معدې کې زخم دی، دا غټ ښکارا شوی دی، دا زخم غټ کړی دی او په دې تصویر کې نور غټ کړی دی. په دې کې چې دی دا اچ پایلوري دی. نو اچ پایلوري د یو جراثیم دی چې هغه کله معدې کې انفیکشن وکړي، معدې ته راکوز شي، معدې کې ځای جوړ کړي، نو دې زخم جوړول شي، معده کې جوړول شي او په خوراک دی لاندې په وړه کولمه کې جوړول شي. نو پیپټیک السر چې دی د عموما د اچ پایلوري نه جوړیږي، جبکې دا ګرد چې دی یا معدې تیزابیت چې دی چې خبره راخیږي دا د خوراک نلۍ او د معدې چې کوم جنکشن دی هغه پوره بنديږي نه، دا د اغې نه کیږي. نو دوی دواړو کې فرق څه دی؟ ګرد چې دی معدې تیزابیت چې دی دا د ټول عمر بیماری ده، ځکه چې دا چې کوم جنکشن دی د خوراک نلۍ او د معدې دا صرف څو ورځو د پاره نه بلکې ټول عمر د پاره چې دی کې دا مسلې چې دا پوره بنديږي نه، دا دروازه پوره نه بنديږي. نو دا ګرد بیماری چې دا د ټول عمر وي، نو دې لپاره موږ په دوايانو باندې صرف د دې علامات کنټرول کولی شو، د دې شدت کنټرول کولی شو، دا مکمل ختمېدی نشي. یو خدا ځان سره وساتئ. د پیپټیک السر ډیزیز چې دی دا د سمودي د وړې مودې بیماری دا میاشت، 2 میاشتې، 3 میاشتې او علاج وکړي مکمل طور باندې دا زخم ډک شي او دوباره زخم بیا نه جوړیږي. نو دې دواړو کې دا فرق دی. دا ګرد چې دی دا اچ پایلوري د وجه نه کیږي، بلکې د پیپټیک السر ډیزیز چې دی دا کافی مریضانو کې د اچ پایلوري د وجه نه کیږي. نو بل پکې فرق دا دی چې ګرد چې دی کدا علاج نکړي شي نو ډیر ټایم پورې پاتې شي، نو بیا د دینه د خوراک نلۍ لاندې څه کوم دغه تنګېدی شي چې هغه ته سټرکچر وای یا خو د مکه لاندې پکې کینسر هم جوړېدی شي په دا خوراک نلۍ کې. جبکې معدې زخم کا علاج نشي او د لاندې د معدې په خوله کې نو دا د معدې بندش یا پایلوریک ابسترکشن ته وایي د هغې وجه جوړېدی شي. او یوه خبره پکې ښه ده چې د معدې چې کوم زخم دی هغه چېرته هم کینسر ته نه بدلیږي،
که د چا معدې کینسر وي هغه ځان له کینسر وي د معدې السر چې کوم دی دا کینسر ته نه چینج کیږي، کینسر کې نه بدلیږي. په ګډ کې چې دی ډیر زیات پریزونه پکار وي هغه ما تاسو سره په خواني ویډیو کې چې پرون بل زما شیر کړی و هغه کې ما تاسو سره د دې خبرې کړې وي، بلکې د پیپټیک السر ډیزیز کې دومره پریزونه نشته دي. او یو خبره چې دا انډوسکوپي ده چې موږ ته پته لګي چې آیا د مریض ته ګرد دی یا ګیسټروسوفیجل ریفلکس ډیزیز دی یا د مریض ته پیپټیک السر ډیزیز دی، او بیا د هغې مطابق څه پرهیز دی ډاکټر به تاسو ته بیا ویلی شي. دا یو سټیټمنټ دی چې دا کوم سړي چې معده کې زخم وي هغه دپاره څه خاص پرهیز نشته دی، او د دې لپاره داسې څه دوايي نشته چې هغه د زخم ورانولی شي، او داسې څه خوراکونه شته خاص طور باندې سبزیانې وغیره چې هغه د ایچ پایلوري مخالف کار کوي او ایچ پایلوري زر کنټرول کوي، نو دې له وجې نه زخم ټیک کیدی شي. هغه به موږ بیا په ویډیو کې بیا ګورو. نو څنګه چې زه عموما په د پرهیز یا د خوراک په ویډیو کې تاسو سره دا شیر کوم چې دا د ټریفک سیګنل دی، ریډ لایټ دی یا سره بتی ده، زیړه بتی ده، شنه بتی ده. په زیړه بتی په سره بتی موږ ودرېږو مخکې پې نه ځو، په زیړه بتی چې دی هغه موږ پې تیار یو، او په شنه بتی موږ ځو. نو چې کوم خوراکونه یا کوم څیزونه به موږ بیخي نه استعمالوو هغه به زه په د ریډ لایټ یا د سره بتی تخیمه، او چې کوم خوړی شو او کلاو خوړی شو هغه به د شین بتی باندې سره موږ خیمه، او چې کوم درمیانه خوړی شو یا ډېر زیات نه بس مناسب حد پورې هغه به موږ په دې زیړه بتی خیو. نو هغه کوم څیزونه دي چې کوم د پیپټیک السر مریض به مکمل پرهیز کوي هغه د تمباکو نوشي، چای هغه سیګریټ دی، چای هغه هوکه ده، چای هغه شیشه ده، یا چای هغه نسوار دی. د څلورو صورتونو کې سیګریټ، هوکا، شیشه او نسوار د څلور وړه څیزونه د پیپټیک السر مریض باندې منې دي، مکمل منې دي. دا ځان سره وساته چې دا مکمل منې دي. ٹھیک شو؟ دې نه پس چې دی چې کوم څیزونه خوړی شي خو له کم مقدار کې خوړی شي، هغې کې غټه غوښه ده، هغې کې چې دی د بیزې غوښه ده، هغې کې د ګډ غوښه ده، چای هغه لیم دی یا مټن دی، هغې کې د چکن غوښه ده، هغې کې د دې غوښې نه آیا کباب دی یا چپلی کباب دی، هر قسم تاسو خوړی شئ خو لږ به کم استعمالوئ، هغې مقدار مه زیاتوئ. ټیک شو؟ بالکل کړی شوه چې کوم تاسو خوښوي او کوم سټایل تاسو خوښوي تاسو خوړی شئ خو لږ به کم استعمالوئ او مرچکې لږ کم استعمالوئ. الو غوښه ترکارۍ بالکل خوړی شئ خو مقدار یې کم پکار دی. داسې نهاري په ناشته کې بالکل خوړی شئ خو مقدار یې کم پکار دی. دې نه پس پانچې زموږ د ناشته کې خاص طور باندې خاریه کې او دا کسان خوري بالکل خوړی شي خو مقدار یې کم پکار دی. کیما بالکل منع نه ده خو مقدار یې کم پکار دی. روزانه هر ورځ مه خورئ، هفته کې یو ځل خورئ. داسې روست چکن شو، دا نور چې کوم د فاسټ فوډ چکن دی بالکل خوړی شي خو مقدار یې کم استعمالوئ. وریجې زموږ د خوراک لازمي حصه ده او موږ یې خورو. دې کې به هم دا چې تاسو بالکل خوړی شئ، خو دا نه چې تاسو روزانه خورئ، هر دوه ټیمه خورئ، هفته کې یو ځل خورئ. نو دې سره به ستاسو ته د پیپټیک السر ته مسله نه جوړېږي. چاہے تاسو چکن بریانی خورئ، چاہے هغه دیګي چاول خورئ، چاہے هغه ویجیټیبل رایس خورئ، یا کابلی پلاو خورئ، یا غټې وریجې دي چې کوم قسم ستاسو خوښوي تاسو خوړی شئ، خو دا دی چې لږې کم خورئ او روزانه په بنیاد باندې مه خورئ. داسې پیاز شو، پودینه شوه، ټماټر شو، یا چټني شوه، اچار شو، دا بالکل تاسو خوړی شئ خو ډیر زیات به نه خورئ. مرچکې شو تاسو خوړی شئ ډیر زیات به نه خورئ. نور چې کوم دا خوراکونه دي د هغې کې چې لږ فیټ زیات دی یا فرایډ دي خوړی شئ خو مقدار لږ کم پکار دی. داسې چې کوم د سیټرس فروټ دي چې کومه کې جوس دی لږ تیزابیت دی عام خوړی شئ خو مقدار کم پکار دی. ٹھیک شو؟ داسې چای وغیرہ کیفین وغیرہ بالکل تاسو کولی شئ خو مقدار کم پکار دی. نور زموږ کور کې د خوراک څیزونه دي د پاټې وغیرہ کې استعمالیږي، چولا چاټ دی یا دہی بلې دی یا شوارماز دی یا پیزاز دی، دا بالکل تاسو خوړی شئ خو مقدار کم پکار دی. داسې چې دی په ناشته کې حلوه پوری شوه، پراټه شوه، پراټې سره کوچ شو یا پنیر شو، دا ټول څیزونه تاسو خوړی شئ خو مقدار کم پکار دی. دا یلو لایټ کې راځي. داسې د بیکري څیزونه دي یا مټایانې دي دا بالکل تاسو خوړی شئ
خو مقدار کم پکار دی. اوس د گاجر حلوې موسم راځي، تاسو خوړې شي خو مقدار کم پکار دی. داسې چې سره سموسې شوي، شامي کباب شو، بالکل تاسو خوړې شي مقدار کم پکار دی. نو کاربونیټډ بیوریجز شو یا کیفین شو، بالکل سمانه نه دي خو مقدار کم پکار دی. څوک چاکلیټ خوري، چاکلیټ شوق لري، بالکل هر قسم چاکلیټ یا چاکلیټ کیک یا چاکلیټ ډرینکس کولی شي خو مقدار کم پکار دی. اوس هغه څیزونه چې تاسو خو کلاو خوړی شي، روزانه خوړی شي، څومره تاسو زړه کېږي خوړی شي، هغه کوم دي؟ هغه کې چې دی وایټ میټ شامل دی، چا هغه چرګوړی دی، چا هغه مهی دی، تاسو بالکل حسب منشا روزانه خوړی شي. د انډې سپین زیړ لري کوي، ځکه زیړ کې نور مسلې جوړیږي. نو د انډې سپین تاسو پای چای جوش کولی خورئ، چای د هغې نه املیټ جوړوئ یا په بله طریقې خورئ، سم ممانعت پکې نشته، سم منې پکې نشته دی. داسې لو فیټ ډایټ تاسو بالکل خوړی شي، سم منې پکې نشته دی. تاسو څومره زړه غواړي کولی شي. چې کله آیل استعمالوئ هغې کې اولیو آیل دی، والنټ آیل دی یا ایوکیډوز آیل دی، دا تاسو استعمالوئ، دا تاسو دپاره ښه دي او دا نقصان نه لري. ټیک شو. داسې چې دی ډرای فروټ بالکل تاسو خوړی شي، خو د هغې هم تاسو مقدار لږ کم ساتئ، روزانه خوړی شي. داسې هول ویټ دی، کارن دی، نټس دی یا آټ میل دی، براون رایس دی، بارلی دی، بینز دی، دا هم تاسو روزانه خوړی شي، څه مسله پکې نه راځي. نان چې دی، چا هغه زیره نان دی، نان دی یا نغني نان دی یا په د کور کې جوړ شوي نانز دي، هغې کې هم څه ممانعت نشته دی، تاسو روزانه خوړی شي. مکۍ جو ده، جواره ډوډۍ ده، بیخي به څه منې نه ده، تاسو څنګه ستاسو زړه غواړي تاسو هغه خوړی شي. داسې ماسته شملې، هغې هم څه ممانعت نشته دی. تاسو چې دی کله نه کله ملی هم خوړی شي، د ستاسو معدې اصل دپاره خو نقصان نه کوي، خو که ډېر زیات تاسو ملی خورئ نو هغې سره ستاسو په جګر چربي راتلی شي. دې دپاره خپل شوق دپاره کله نه کله خولی شي، خو اصل دپاره منې نه ده. پی تاسو که فل ملک پی تاسو کریم پی خوند درکوي څکلی شي، خو بیا هم دا دی که ډېر زیات څکئ نو هغې نه فیټي لیور جوړېدی شي. نو ښه دا دی چې کله نه کله څکئ، معدې اثر ته خو به مسله نه کوي، خو دا دی چې وروسته نوره مسلې جوړولی شي درته. سکیم ملک ډېر ښه دی، تاسو هغه استعمالوئ. نور ډېري پروډکټس کې چې کله فیټ کم وي هغه تاسو ته څه منې نه دی. په خوږه کې چې چپاټي دا کور کې جوړ شوی دی، کیر دی یا دود سمیه دی، مینچې دی یا کسټرډ، هر قسم شی تاسو خوړی شي، څه منې نه دی. روزانه هم خوړی شي، خو روزانه هم د ډېر خواږه څیزونه چې ډېر زیات خورئ هغې نه لږ بدن وپړسېږي، لږ موټاپه راشي او په جګر چربي راتلی شي. نو دې دپاره یې لږ کم کوئ، اگر چې پیپټیک السر کې د دې څه ممانعت ستاسو دپاره نشته. چای سره بسکټ شو، نانخاتایز بسکټ شو، په دې کې هم څه ممانعت ستاسو دپاره نشته دی. او سبزیانې ښې ډېرې استعمالوئ، چې کومه سبزیانو ستاسو خوښي. دا سبزیانې عام سبزی زموږ په مارکیټ کې، زموږ په کلي کې ملاویږي. ستاسو په هغه کې چې کوم دی کې ستاسو خوښي تاسو بالکل استعمالولی شئ. دا ټولې عام سبزی دي، دا زموږ د استعمال سبزی دي، روزانه استعمالوئ. تاسو 2 ټیمه استعمالولی شئ، تاسو د سلاد په طور استعمالولی شئ، تاسو کټوۍ کې استعمالولی شئ. دې کې بیخي څه تاسو ته ممانعت نشته دی. ټیک شو. نو هر قسم تاسو دا استعمالولی شئ. بروکولیز، کیبیج، څوم دي دا ټول تاسو استعمالولی شئ. فروټ کې هم ستاسو باندې څه ممانعت نشته دی. هر قسم فروټ د پیپټیک السر دپاره اجازت دی، هغې کې څه بندش نشته دی. ادرک چای شوي، کاوه شوه یا نورې چې کوم د هربل چای دي، دې کې باندې هم څه ممانعت ستاسو ته نشته دی، تاسو استعمالولی شئ. څوک چې دی په د چای کې لګبینه چای، هغه هم څه منې نه دی، تاسو استعمالولی شئ، هغې کې څه منې نه دي. نو ناظرین، نن په ویډیو کې موږ دا وکتل چې دا ګیسټرواسوفیجل ریفلکس ډیزیز یا ګرد چې دی، هغې کې خو ډېرې پابندۍ دي. خوراک کې ډېر څیزونه دي هغه منې دي او زیات لیست دی چې هغه به موږ کم استعمالوو. په معده کې په ځاني طور ته خوراک څه پرهیز نشته، صرف چې کوم پرهیز دی هغه دا تمباکونه دی، چاهے هغه سګرټ دی، چاهے حقه ده، شیشه ده یا نسوار دی. باقي څیزونه تاسو خوړی شئ، خو څه پکې داسې دي چې هغه به لږ کم خورئ، او هفته کې یو ځلې، 2 هفته کې یو ځلې، یا چې خورئ کمې خورئ. هغه ما په زیړ لایټ کې یا په زیړ نشانې سره تاسو سره ټول ډسکس کړل. باقي چې کوم څیزونه دي هغه ګرین دي، هغې ته ګرین لایټ دی. نو تاسو روز خوړلی شئ او چې څومره ستاسو خوښه شي هغه خوړی شئ. خو دا دی چې هر یو څیز چې د حد نه سیوا کوئ نو هغه بیا نقصان
کولی شي. ناظرین زه امید لرم چې نن په دې ویډیو کې چې کوم زموږ عام خوراک سیزونه دي کوم عام روټین کې استعمالو هغه مت تاسو داسې په ګروپینګ وکړو چې هغه ګروپینګ به تاسو ته لږ اسانتیا درکړي او تاسو که چېرته د معدې السر مریض یې یا د کولمې السر مریض یې نو هغه مطابق به تاسو خپل خوراک کې لږ رد و بدل وکړئ او امید ده چې دا به تاسو ته فایده رسي. ان شاء الله بیا په بل ویډیو کې ملاویږو یو بل بیماری او دغه پرې سره تر هغه وخت پورې اجازه غواړم خپل ځان خیال ساتئ.